اول خو تاسو مشرف کې د ټول ټیم ته جواب سلام وعليكم السلام تاسو دا غوښنه یو تاسو زکو مجي چې اولنې تاسو کو دا کوم چې زمونږ د پاکستان نن سبا د مالک پته نه لږی مشر نه ده زمونږ مشر نشته عمران خان صاحب عمران خان صاحب مشر دي عمران خان صاحب مشر دي نه ته جی جی ها جی خان صاحب وایي چې جما په دولت کې اختیار نشته صوبې مختیار دي صوبې د چې د تر راشي له کوم زمونږ وزیر اعظم یې د جوړل دی وبخه لکه زمونږ د خپل خټک ته وو دا هغه د خپل ځای سره چې چل کړو د پېښور د دغه علاقو سره حیدر وتی خان واغ چې چل کړو زمونږ د چراغلې له زمونږ د سوات راشي ته سوالات وګورې چیرې زمونږ په سوات کې نن سبا سره روان دي جی کوم چې دا کووېډ 19 دا کورونا وایرس ته مسله روانه ده نو ما په خپل 15 پکو ورځې هسپتال کې تیرې کړې د مریض سره جی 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 زمون په پاکستان کې خپل نمبر دا څنګه غلطی ده چې کله مریض لکه 99% ختم شي نو ډاکټر صاحب به دا خبر وو کې یو دغه دا مرض نه ده دغه دا پلان کې مرض وو مریض زمون ختم شي نو الو دوی دا نه دی دا مرض وو د 99% د ختمېدو پورې ډاکټر څه ته د مریض پته نه لګي چې دا کم مرض ده جی چې کله توی ته توځه مرزه زمونږ هغه مریض شو د 42 کال په عمر کې مونږ چې څنګه اډمټ کو نو هغه د مخ سره د کورونا وخت داخل کو او انجکشن ورسو او تکتر شي صحیح هغه ته چې انجکشن یې تکتر شي په څلورم او پنځم ورځ دا دا اول کو دی ورځ دی چې زمونږ سره دا غنشته چې مونږ ته ټیسټونه وکړي جی چې کله هغه هغه ټیسټ بیا د ګول پاور د تیسري ګول پاور د هغه ټیسټ شو دي نو ټیسټ دا هغه نیگیټیو راغلی دا خو نیگیټیو دی دا هغه اکسیجن مسله دومره حل شو چې دا هغه نو ټیسټ نو کړ دا هغه شوګر د چی څه ونه وخته یې دا ته خو د شوګر مسله دا د خپل کسان دا خراب دي یې ته خو د پوښتنه کوم لکه تاسو د سوات هسپتال کې وایي سرکاري هسپتال او پرایویټ هسپتال سرکاري هسپتال د سیدوشن هسپتال خبره کوم جی ښا هسپتال چې اول مونږ لاله نو هغه کو بیډ نور کو یې زمونږ سره بیډ نشته زه ولګې د مخفل مریض الله دې وبخښي نن درې مورز د جیو فات شي د بیان استعمالو مرسته نن درې مورز د زمالې د جستګانو زه تر به یې دې او رښتې د کاسه تاسو لارم خدمت تاسو سره د هغه چې هغه کسان نه کوی د لګو مسافر ته تو نو هغه د کته ځای د هسپتال نه کوی دو زه د مين ګورې کسیم زه د خپل موته مې زه درځم د پسې لارم چې کله مونږ دې واټ ته برو کې ته وې چې زمونږ سره خو دېګې نشته جی دېګې ول نو زه ولګې د ما مورید د دې بابوګانو کوټه چې کنډنس نو ته هغه ته مې ته پدې کېنا جی بابوګان صاحبانو ماته ډاکټران صاحبانو چې دته د دې نه تاسو د تمونت کسان کې نه ما نه بیٹ راځي چې دغه تاسو مې کنه ما دې کېل نه کې چې دغه کوټه ته ته کته ما شو کار ته بیا د پوښتنه تاسو ما سره دغه نشته دلته تاسو وایي چې کورونه دغه کوټه ته څو سره وته جی نو چې دا غي تاسو وایي چې دا غي ټیسټ هم نیگیټیو راغی منفی راغی هغه ته کورونا نه او نو دا غي نه مخ کې ډاکټرانو دوی په کورونا وارد کې داخل کړو یا آیزولیشن وارد کې دوی داخل کړو دا جړا زم د خپل ته جی دا جړا زم د خپل ته دا یو ټیسټ نه ده شوی اول کې دا ډایرک کورونا وارد کې ایڈمټ شو جی دا ډایرک کورونا کم دغه چې دی تاسو زړه کم میډیسن چې دی هغه شروع شو ته د پښو ورو شو زه د پټن لري اوس یو معمولی بابو دی د منګور یو معمولی بابو دی بابو چې د معمولی جی جما والد چې بل بیمار شو نو د ځان یې په وخت ته مال نه بوتلو او د معمولی بابو چې هغه ټول چې خل دي فکر کوي چې زه تا نه یاد نشم کوله د سبا په سبا وروسته چې سبا ما ته ټول خپل شوګر ته څوکه د بیا تاسو یاد شروع کړم او اڅه تاسو ته لري اڅه تاسو ته کتروګه او کتاسو ته بمري حيات سه دغه تاسو هسپتال ته لاړې موږ د نور هسپتالونو په ذکر نه کوو چې د وزیر اعلی سه بخپل حلقه د سواد نو آیا هسپتال کې د ډاکټرانو موجودګي و دراته وه چې کومه ډاکټرانو ته اویلیبل و یا نه هسپتال کې ډاکټرانو کړو یا نه جی ډاکټرانو ته موجود و هسپتال کې
خامخا موجود و ډاکټر هم له موجود و بابو جان سیدان موجود و نرسیان سیدان حیات صاحب دره توه وزیر اعلی صاحب خپل یو کمپلینټ سیل هم جوړ کړی دی شکایت سیل دی تاسو ته شکایت کول شه خلکو ته خپل وزیر اعلی صاحب فون هم کوي لایو خیم جوګه موجود هم سره خبرې کوم لګیا ما تاسو شکایت درج نه کالتا یار چې دې شکایت تاسو ته دغه مونږ سوات مونږ ته پته ده نه د وزیر اعلی صاحب تشته نه بل څه شته یو مهرباني وکړئ په بله جامه کې دي پر غونټه کې لکه په خپله جامه کې پر غونټه جوړه شي په خپله ماحول وینئ چې په خپله به سترګې رڼا شي صحیح صحیح.